چپٹر نمبر 4 کیمسٹری فرسٹ ایئر 151 پیج نو ما تا دغه مخه کوم ټاپک سټڈی کو اپلیکیشن اف آئیڈیل ایکویشن آئیڈیل گیس ایکویشن ما تا اس کوم آئیڈیل گیس ایکویشن سیو آئیڈیل گیس ایکویشن ته سوال آئیڈیل گیس ایکویشن مجموعه والا کلیکشن نو د لمخه اس کوم سلور لا مدری لا ویل ایوګیدرو لا چارس لا بوال لا مر سره ګډ کو یو سنگل ایکویشن مجن جوړ کو هغه ته آئیڈیل گیس ایکویشن ویل اگست ماتا اسٹڈی کو اس آئیڈیل گیس ایکویشن لباد ماتا کم اسٹڈی ٹاپک اسٹڈی کو گیس کانسٹنٹ اینڈ اٹس یونٹ ٹھیک سو نو کمس آئیڈیل گیس ایکویشن ماتا چھو پی وی از اکول ٹو این آر ٹی ٹھیک سو ادھر کے پریشر پی وی والیوم این نمبر آف مولز ہو آر گیس کانسٹنٹ ہوئی نا دا گیس کانسٹنٹ ٹھیک سو ಏನೆ ಅದನ್ನ ಮೊದಲಿದ್ದಾಗ ಯೂನಿಟ್ ಸ್ಟಡಿಕು ಆರ್ ಯೂನಿಟ್ಸ್ ಮಾತ್ರ ಸ್ಟಿಕು ಅವ್ರು ಟಿ ಟೆಂಪ್ರೇಚರು ನೋ ಕಝವಿನ ಆರ್ ಇವ್ಯೋ ಖಾತಕಮ್ಮ ನೋ ಟೋರಿಷನ್ ಅಬಿಲು ಖಾತಕಮ್ ಪಿ ವಿ ಇಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಎನ್ ಟಿ ಠೀಕ್ ಸು ನೋ ಜಬದಿದ್ದಾಗ ಶಿ ಆರ್ಸ್ ದಖ್ತಸೆ ಗ್ಯಾಸ್ ಕಾನ್ಸ್ಟೆಂಟ್ ಇಯಾಯ್ ದಾಮರ್ ಜಲಕಮ್ ಜರಾಲಿ ಮುರ್ದ ಐಡಿಯಲ್ ಗ್ಯಾಸ್ ಇಕ್ವೇಷನ್ ಜ ಸ್ಪೆಲ್ಲಿಂಗ್ ಪ್ರಾಣಲಿಕಮ್ಮ ಖಾಲಿ ಇನ್ ಐಡಿಯಲ್ ಗ್ಯಾಸ್ ಇಕ್ವೇಷನ್ ಜಮುರ್ ಚರಾಲಿ ಆರ್ ರಾಲಿ ಆರ್ ಕಾನ್ಸ್ಟೆಂಟ್ ಅವು ಆಗತ್ತೆ ಗ್ಯಾಸ್ ಕಾನ್ಸ್ಟೆಂಟ್ ವೈಲ್ ಗ್ಯಾಸ್ ಕಾನ್ಸ್ಟೆಂಟ್ ಮುರು ರುಚಿ ಸ್ಟಡಿ ಕೋ ಮುರು ಗ್ಯಾಸ್ ಕಾನ್ಸ್ಟೆಂಟ್ ಬಾರಕ್ಲಿ ಸ್ಟಡಿ ಕೋ ದ ಆರ್ಸ್ ದ ಔಟ್ಕಮ್ಸ್ ಲಾಗ ಬಾದ ಗ್ಯಾಸ್ ಕಾನ್ಸ್ಟೆಂಟ್ಸ್ ಕಮ್ ಯೂನಿಟ್ಸ್ ದಿ ಠೀಕ್ ಸು ದ ಅಲ್ಲಿಷ್ ಕಾಂಪ್ಲಿಕೇಟೆಡ್ ಅದ ಬಸ್ ಆಗ ಬಸ್ ಸ್ಟಡಿ ಕೋ ಅಲ್ಲಿ ಯಾವ ಯೂನಿಟ್ ಅನ್ನ ದ ನೆದ್ವ ದ ನೆದ್ರಿ ದಿ ತಕ್ಕ ಒಂದು 3 ಯೂನಿಟ್ ಇದೆ ಗ್ಯಾಸ್ ಕಾನ್ಸ್ಟೆಂಟ್ ಠೀಕ್ ಸು ದ ಮಾತ ಸ್ಟಡಿ ಕೋ ದಗ ಐಡಿಯಲ್ ಗ್ಯಾಸ್ ಇಕ್ವೇಷನ್ ಮಾತ ಇಸ್ತೇಮಾಲ್ ಕೋ ಇನ್ನ ದಗ ಇಕ್ವೇಷನ್ ಮಾತ ಇಸ್ತೇಮಾಲ್ ಕೋ ಅರೇಂಜ್ ಬಿಕ್ ಮುರ್ತ ಆರ್ ವ್ಯಾಲ್ಯೂ ರಾವ್ ಬಾಸು ٹھیک سو ایٹ ایس ٹی پی دہ کے بچے امر سر میں نمبر آف مول چرائی ون مول بھائی اور کم سے اسٹینڈرڈ ٹمپریچر اینڈ پریشر بھائی پریشر بھائی مطلب سوئی ون ایٹی ایم بھائی اور کم پریشر ٹمپریچر سو آگے سوئی زیرو سینٹی گریڈ بھائی یا مطلب زیرو سینٹی گریڈ خبر لکھو 273.15 کیلوین کے بھائی ٹھیک سو مطلب کم سے دام آتا سے مخت پروسیس کو یا کم سے آئیڈیل گیس ایکویشن سے ماتا استعمال ہو او دی آر ویلیو رابا سو بیا دی آر ویلیو سرابا سا آر یونٹس ماتا ارینج کو دری یونٹس سے ماتا یا آئیو ٹھیک سو دری سر بتب زین کش دے فادرو کم یو دو دانے خالی امپورٹنٹ دی ٹھیک سو نو پاگک ایکویشن کس تا ایکویشن دے پاگک مز این ویلیو چاہی نمبر آف مولز بھائی پی مطلب ایٹی ایم ون ایٹی ایم بھائی ٹمپریچر بسو 273.15 کے نو دخت سٹینڈرڈ ٹمپریچر پریشر ہم یہ ಮತ್ತು ಆಲ್ರೆಡಿ ಸ್ಟಡಿ ಕೋ ಠೀಕ್ ಸರ್ ಠೀಕ್ ಸರ್ ದಾದಗೋರ್ ಉಸ್ ದಗ ದಗ ಇಕ್ವೇಷನ್ಸ್ ಯೂಸ್ ಕೊಂಬೀನ ದಗ ದಟ್ ಕಮ್ ಇಕ್ವೇಷನ್ ದ ಐಡಿಯಲ್ ಗೇಸ್ ಇಕ್ವೇಷನ್ ದ ಬ್ಯಾ ರಿಪೀಟ್ ಕೊಮ್ ಐಡಿಯಲ್ ಗೇಸ್ ಇಕ್ವೇಷನ್ ದ ಉಸ್ ಐಡಿಯಲ್ ಗೇಸ್ ಇಕ್ವೇಷನ್ ದಗ ದಗ ಮತ್ತು ಪಿ ವಿ ಈಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಎನ್ ಆರ್ ಟಿ ದಾವ ಜಬಾನ್ ಬಂದು ತೇಸ್ ತೇಸ್ ಪಿ ವಿ ಎನ್ ಆರ್ ಟಿ ಪಿ ವಿ ಈಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಎನ್ ಆರ್ ಟಿ ಧಾರಂಗ ಪಿ ವಿ ಇಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಎನ್ ಆರ್ ಟಿ ಸಿದ ಆಗ ಬ ಆರ್ ಬತ ಜಲ ಹಾಕಿ ಆರ್ ಸಿದ ಜಲ ಹಾಕಿ ನೋಡ್ರಿ ಬಖಾತ್ ಇಕ್ವೇಷನ್ ಉಗರದಿನ ದಸರಾಲಿ ಯಾವತ್ತ ಆರ್ ಬದಿ ಖತರಾವಲಿ ಇವ್ಯೋ ಖಾತ ಬೇಕು ನೋಡ್ ಟೋಲ್ ಇಕ್ವೇಷನ್ ಬಿಲ್ ಖಾತಕ್ಕೆ ಮತ್ತು ದಾಗ ಇಕ್ವೇಷನ್ ದಾರಂಗ ಅರೇಂಜ್ ಕೋಸ್ ಖಾಲಿ ಆರ್ ಇವ್ಯೋ ಖಾತಕ್ಕೆ ದಕ್ಕಿ ಠೀಕ್ ಸು ತಚ್ಚಾರಿ ಆರ್ ಇಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಪಿ ವಿ ಎನ್ ಟಿ ಠೀಕ್ ಸು ದಾತ ತರಾಲಿ اس بدخ کی پیس دیں نا داغا پی ویلیو بزر دما وی ویلیو بزر دما والیوم این مطلب نمبر آف مولس ٹی ٹمپریچر ویلیو بزر دما در ٹول ویلیو زکشی دا مطلب چیر ایسی آر برا ایسی نبی بزر مطلب یونٹ معلوم چی اس پی چھے دا پی دلتے ہیں گوار پی دا پی مخماتا دیر یونٹس وال گوار پی پریشر یونٹ پریشر یونٹس والنا واتے یونٹس اس ماتا وال کلا پریشر ایٹی ایم ایم یونٹ تا پاسکل ایم یونٹ تا ملی میٹر آف مرکری ایم یونٹ تا ٹور ایم یونٹ تا ٹھیک سو لیکن دا ایکویشن کسی اس گورا ایزا والا رکھما پی رکھ لم پی چھ رکھم اے ٹی ایم کے رکھ لما ٹھیک سو اے ٹی ایم کیم رکھ سلے سوئے پاسکل کیم رکھ سلے سوئے لیکن زب اول ایگزامپل کی اول جس اول یونٹ رابا سم دری یونٹ ٹیبل پاول یونٹ کی زب پریشر چھر دما اے ٹی ایم دما ون اے ٹی ایم دما ٹھیک سو اے ٹی ایم کے مارا وسط دوائم کم سے وی والیم دا نا دا والیم دا والیم زب چش کر دما دا مطلب کم سے ماتر مولر والیم دا تس پاول چپٹر کیو والا کانسٹنٹ ایس یو مطلب اینی گیس ار گیس تراوا خلے سپرے ٹمپریچر ہے برابر ہے پریشر ہے کانسٹنٹ ہے ٹمپریچر ہے کانسٹنٹ ایس اینی گیس تراوا خلے اگر بسو اگر ون مول بسو سونی والیم نیسی 22.414 ڈیسی میٹر کیوب ٹھیک سو یعنی ڈیسی میٹر کیوب دا
لاغت سره د والیوم زیبز 22.414 دم او ان خو مطلب مول ده نه نمبر ده یو دانه ٹھیک سو حالانکه ان هم کانسټنٹ ده ان خو مطلب نمبر ده نمبر مطلب 1 مول دا ټیم زر دم او ټمپریچر سو سور اخلمه 273.15 کیلوین ٹھیک سینٹیگریڈ کزن اخلمه او زه بیا چې ملمو آر به معلومه ما نو فارمولا دغه ده بیا ما آر جلا کو دغه رالی اوس به زه ټولو ویلیو کښېږدم پی پی جی به کښېږدم بی اور این اور ٹی پی پی جی ما چې کښېږدو 180 کښېږدو 180 ده او پی پی جی ما چې کښېږدو وینې وی پی پی جی ما 22.2 وینې دغه 414 کښېږدو او کم سی این پی جی ما 1 مول کښېږدو وینې ما 1 مول دغه 1 مول ما کښېږدو او کم سی ٹمپریچر دغه ما بجی چې کښېږدو 273.1 کې کیلکولیټر به راواخل د شول ټول شیان به سره ډیوایډ کړي ٹھیک سو نمبر به سره ڈیوائڈ کی نو تا نمبر چیر راسی 0.08206 دا بتا نمبر راسی نه دا نمبر بتا راسی یونٹ چیر دا ٹول یونٹ بسرا وین دا ٹول سر گس اے ٹی ایم براسی ڈیسی میٹر کیوب براسی نه اے ٹی ایم رالی ڈیسی میٹر کیوب بالا رالی ٹھیک سو مول لان دے رالی تا بالا کو نو مائنس کی بھی لکھے مائنس 1 کیلوین لان دیو تا بالا کو مائنس کی بھی لکھے ٹھیک سو اصل کی یونٹ دا رنگ رالی 0.08206 داخ نمبر تا ترالی یونٹ چاول چھ بالا چھ چھ کم یونٹ اے ٹی ایم پروت بالا اے ٹی ایم بیا ڈی سی میٹر کیوب ٹھیکس دارنگ رالی دوام سٹائل کی لاند مول پروت پات سو لاند بیا چھ پر کیلوین پات سو نو دا دوشا مت بالا کی نستے بالا کی تا سرب یونٹ سنگ سی دارنگ اے ٹی ایم بغیر نہیں ولی کی ڈیسی میٹر کیوب اگر کہ دا مولس تے بالا کس تے بالا نے میٹر کی یو ڈینو میٹر لان لکھا بالا اڑے نہ باغ مائنس وسر ولے گی مائنس کے سر میں مائنس ولے گی دا بھی نہ دا بھی یونٹ چوٹتا یونٹ رالی دا اول یونٹ ما ترالی ٹھیک سو او ویلیو چے دا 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 کدا سولوشن تب دان پی مطلب 180 ایم راوخ والیوم 22 راوخ لے دان ان 1 مول او ٹمپریچر بیس کم آر یونٹ تا اور آر نمبر ب 0.08206 یا یونٹ بداش یونٹ تھی نے دغه رالی اول یونټ دغه رالی اوس دویم یونټ کې زه ګورم لما خما پریشر په 180 کې راخستې یو والیوم ما 22.414 ډیسی میټر کیوب کې راخستې یو ٹھیک سو لیکن زه دا شونه اوس چینجوم ولې دغه مختلف پریشر زه دا ټیم راخم پاسکل کې راخلم ما مرزي ده ٹھیک سو نه دا دا زده کوم ما نشان په والی ده بلو کلر کې ٹھیک سو پریشر زه راخلم وینه دخ کے رکھا میں نے پریشر دخ کے رکھ لما دخت پاس کا لمیا نے دختہ اشا تو پریشر یونٹ سوگر تھا بس رخلاس بیا سر بیک تو لاڑ سا ٹاپک سوگر آ کم سے پریشر کس تھا یونٹس اویلیبل آ یونٹ اسٹڈی کا پاس کا لا ادا سے برابر تھے میٹر مائنس 2 ٹھیک سو نو زب پریشر مرا ہوا نا دخ کے پاس کا لمرتا والے سو ہے نا ٹھیک سو او والیوم سر اخلم چش کی والیوم مطلب گورا ما سر 22.414 ڈیسی میٹر کیوب ڈیسی مطلب تاؤزنڈ سر ملٹیپلائی کرائی دا لیکن کزا دا تاؤزنڈ سر ڈیوائڈ کم 22.414 تاؤزنڈ سر ملٹی ڈیوائڈ کم نو ما سر چیر 0.0224 پر بیزویلی کم میٹر کیوب براسی ڈی وزا ختم کرنا ٹھیک سو گورا دخ کس کا ویلیو دا بھی نا 22.414 ڈی میٹر کیوب دا لیکن کتا ڈی ختم ہے تو بھائی چس سر ڈیوائڈ کر لے تھاؤزینڈ سر ٹھیک سو نو تا تھاؤزینڈ سر ڈیوائڈ دا شاید تا رالی دا شاید رالی بھی نا ٹھیک سو دس تا رالی اور نا دادو شان خدا کرنے دادو شان سیم دی بیرتا این اور ٹی دوار سیم دی بھی نا ٹھیک سو گور آر از اکول ٹو پی وی این ٹی پی وی خالی چینج اول یہ کہ اے ٹی ایم اور کم سے 22.414 ڈیسی میٹر کیو کیو اس پہ دغا ایکویشن زبرت استعمال ہوا ہے نا دغا ایکویشن دا دغا آئیڈیل گیس ایکویشن دا پی پی جیز اچھا رکھ لما پاسکل رکھ لما یا نیوٹن پر میٹر کیوب او والیوم جیز اچھا رکھ لما کم سے آپ تھاؤزنڈ ون ڈیوائڈ کو والیوم رکھو آگا دغا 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 شان دغا دو شان مارا واقع اس او این اور ٹیز داغا سیم دی این ون مول دا ٹمپریچر 273.15 کیا دا
زما اوس دغه ویلیو پښکې پټ کړم، دغه ویلیو ما پټ کړله پریشر والا پاسکل کې والا، دا ویلیو ما پټ کړ والیوم کې والا، او دا نمبر او دغه ما هغه رنګه سره پټو. داسې ماته به کلکولیټر راوسته، ته به نمبر راسي یو وینه، ته د کوم نمبر راسي وینه، دا وینه یونټس ته په کلکولیټر کې نه سي لیکلی، نو ته خالي نمبر ولیکې، مطلب دغه نمبر ولیکې، دا ملټیپلای کړه دغه سره، بیا ون باندې ډیوایډ کړي، بیا 273.15 باندې ډیوایډ کړي، نو تاته چیرې راسي ویلیو، دغه ویلیو راسي 8.31. دا دویم آر سره رالی نه، هغه چې 8.31 رالی نمبر. یونټ بیا څنګه ګوره، بالا کم یونټ ده این ایم ماینس ٹو ده، ته به این ایم ماینس ٹو ولیکې، او بالا چې ده ایم تھری ده، ته به ایم تھری ولیکې، لاندې مولس دغه به بیا بالا ولاړ سي، نو مول ماینس ون به سي، او کې به بالا دغه سل لاړ سي، نو کې ماینس ون به سي، دغه یونټ دغه رالی. دا به هم زده کې، او بل دا وګوره دغه کې چې راغلی ده، ګوره 8.31 این ایم، این ایم وینې، این ایم دا این ایم چیش برابر ده، ون این ایم از اکول ٹو ون جول، مطلب بالا اس کم تھا سو دویم آرک اس کم تھا تا یونٹس رال پا یونٹ کی تو اگر این ایم سر لکھ لی تھی نیوٹن دا اور میٹر سر لکھ لی تھی نیوٹن میٹر تا بل سے ایک نیوٹن اور میٹر سے سر ملٹیپلائی کی دخت جولم وائل کیش جول انرجی یونٹ تھا نو تب دخ جی جولم لکھ لے سوی نے این ایم جی تو جول لکھو نو راگا رنگ دے مول اور کیا آگا رنگ دے مول اور کیا آگا رنگ دے اور نمبر ہم آگا رنگ دے ٹھیک سو آسان آگا دے ٹھیک سو ګوره مطلب سر به دې خلاص شوی نه دغه خالي مطلب نه دا ټول یونټ سره ګوره ټول تل تا پروسس کړی آر دې راوست آر دغه ویلیو ولا دغه ستا یونټ وکوت این ایم رالی والا وار این ایم تا چینج کو په جی کې نور شیان هغه رنګه دي نه دغه مې یونټ کې درسې دي آر وار ٹھیک سو لیکن دغه دوه امپورټنټ دا مس کم ټیک پی والے دا دوه امپورټنټ یونټس دي او کم سے اوس ته جو جی ته وګورې جی وینې جول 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 تک کیلوری کی چینج کی کیلوری میں ہوتی ہے انرجی یونٹ تک فرض کریے ون کیلوری سو برابر تھا 4.184 جول تو اس دامی نے جول ستارا ہوا سے تب کیلوری کی چینج ہے نو تب چھے بھی لکھے 8.31 با ڈیوائیڈ کے سو باندھے 4.184 باندھ بھی ڈیوائیڈ کے تب تب آنسر چھے رہے اس کیلوری کے برائے سے یونٹ بس سے 1.986 کیلوری جول تا ختم کو کیلری درا واسطہ لبش کی دغه پروسس تا کو دغه پروسس ونی او مول او کی هغه رنګ دی همیشه تو ګور خالی ګور مول مول دا او کم سی کی دا مول ماینس 1 د کی ماینس 1 د نیومریټر کی دا دوه سیم روان دي دا دوه شان سیم روان دي ټول یونټس کی کوم سی پریشر دا والیوم دا شان چینجیش او نمبر چینجیش نو بس نور شان مزه کا کم سے ون این ایم از اکول ٹو ون جول زکا ون کیلری از اکول ٹو 4.184 جول دا دس لکھا دا شارٹ ایم سی کیوز رہے نا دا ایم سی کیوز دفعہ رس دکا لانگ دفعہ ایم ایس دکا اور کم سے فارملی دے نا آر یونٹ آر دا دس دکا آر یو داغا دا یو آر داغا دا اس ګوره اوس مطلب زه ګوره دغه پی وی از اکول ټو این آر ٹی دا کم گیس اکویشن دا آئیڈیل گیس اکویشن ده دا آئیڈیل گیس اکویشن مطلب د کم او درو لاز مجموعه ده بوائلز لا چارس لا اور ایوگیدرو لا کم سره کمبائن کې ماته یو اکویشن رہے سے غلط آئیڈیل گیس اکویشن یہی نو زه پریشر ہم معلومولے سے والیوم ہم معلومولے سے ٹمپریچر ہم معلومولے سے اور نمبر آف مولز ہم معلومولے سے که زه خالی والیوم معلومم زه به والیوم فارمولا څنګه لیکم دا نور هم یو خطه کم ان ار ټی ده بالا ده او پی به زلاند بوزم پی زه به چه معلوم کم والیوم به معلوم کم نه دغه نه دلته زه کلکولیټ د والیوم ما سره پریشر په 180 کې ان براکړی 1 مول براکړی ار کم کانسټنټ دا وخت مراو باسوس آر کانسٹنٹ تب اس ماتا پی ایس ڈی 152 پیج بندی تو گورا اول اول آر ویلیوس ماتا را باسا لیدا ٹھیک سو داغا وینا داغا آر داغا ویلیو آر دا وینا داغا ما ویلی کلا دا با تاز دای وینا داغا دا آر ویلیو داغا دا ما ویلی کلا اور ٹمپریچر خدا غران کانسٹنٹ وینا داغا دا دا دو خمیشا کانسٹنٹ را روان وینا او والیم زا معلومو منو دا ویلیوز بزر ٹولا پوٹ کم تی کالکولیٹر کیو گورا بستات وچی رس والیم برایسی دا کم والیم دا مولر والیوم ده ولی سیم ده کانسٹنٹ 22.5
دارالی نو اس بده بیت سمری بدر ته بیان کما مطلب اول را مات گیس ایکویشن کم اور علی دغه ار دغه ویلی اور علی مات 0.082068 ایم ڈیسیمیٹر کیوب مول مائنس 2 نه داشن همیشه سیم را روان دی ٹھیک سو نو دغه کی دغه ار ویلی مات سو خرا علی مات کم ٹیم سی پریشر پہ ایٹم کرا واخست بعد کی ز پریشر پہ پاسکل کرا خلما یا ان ایم کرا خلما ٹھیک سو ان ایم مائنس 2 کرا خلما ٹھیک سو نو ما سره بچه این ایم کزه پاسکل کرا خلا ما سره با ویلیوم چینج نو 8.31 این ایم مول مائنس 1 کے مائنس 1 اس کزه دا این ایم چینج کم جول کی نو ما سره منو شان آغا یہ خالی با جول ترا سی نو در ایم جول والا ایلوی نو دخ جول را روان دا دخ این ایم را روان دا اس کزه جول کے ایلوی تا چینج کم ما تا بچه را سی دا غشای برامین اغا را ویلیو برا سی نو را غا دوین دا غشان سیم را روان دی گورا دا غشای سیم را روان دا از سمار کون دا اورالی بس بیا بل ایگزامپل ده 4.15 ایگزامپل ایکویشن ته په خپلم سول کول اسو دغه کم ایکویشن یوز کیږي ائیډیل گیس ایکویشن یوز کیږي ائیډیل گیس ایکویشن دا ته ان پی وی از ایکوال ټو ان ار ٹی ان چا د کانسټنٹ ده ویني ان تا کانسټنٹ ده لکه موږ نه لیکو ٹھیک سی یو نمبر ده دا پی وی ار ٹی ول کلم ان ختم کول ان کانسټنٹ نو ار مای ویو خط کو پی وی ډیوایډډ بای ٹی سټی مالان درا وسله ٹھیک سی نو دا کا 1 ان پی وی پی 1 وی 1 ڈیوائیڈڈ بائی ٹی 1 از ایکوال ٹو پی 2 وی 2 ڈیوائیڈڈ بائی ٹی 2 ٹھیک سو دا ایکویشن چی یوز کیج اکثر دغه کی یوز کیج دغه فارمولاس کی یوز کیج دغه بتا ته سودا نش پی یو دوا دری سلو پنز شپار شیان دی شپار شیان کین ټوټل سو شیان دی شپار شیان دی او لیکن په فارمیک بتا ته سودر کړي پی هغه کی کوشنز کته پنز شیان در کړي تبه یو مال ما انہیں کہ دخ کسی وی ٹو تھا معلوم ہے اکثر ادی تھا تو والیم در کسی والیم معلوم کا یا پریشر معلوم کا انہیں اکثر ادی مطلب کم زدار آئیڈیل کی سیکویشن کی نا کل ادا فارنا سے یوز کی جائے کہ دی یا والیم وی ٹو تھا جو گوشت یا پی ٹو تھا جو گوشت ہے میکسیمم دغا شان جو گوشت ہے لیکن کہتا فارمولاز نہ کہتا نو شانہ میموریز او بل کم سے پیج نمبر 154 ترا سب ایک ایگزامپل درکڑے دا 4.61 ایگزامپل سے درکڑے دا اگر دو چتا جچرا ورسے دا مولر ماس دے چا ورسے دا مولر ماس مطلب تب ائیڈیل گیس ایکویشن ذریعہ ون مت چرا سے مولر ماس پر ابا سے اگر تا چیر والے دا فارمولا پتی چیر پجا کے پیج نمبر 151 تو لاڑا سا ٹھیک سو اگر کس کم فارمولا دا اگر فارمولا استعمال کر گور از پیج نمبر 154 تر اعظم 151 تر اعظم اکتا شا لیکچر کی تو گور انا دا غی ایکویشن دی نه دا وت استعمال کی ٹھیک سو او بلکہ ڈینسٹی ته جوشت ولا ته بدا پیج نمبر 151 کی ڈینسٹی والا ایکویشن یوز کی اما سطل پی ایم اور رات پی ایم مطلب مقصد ہے آر ٹی مطلب رات رات کے وقت پی ایم استعمال کرتے ہیں نا دا فارمولا دا او دا ڈینسٹی والا کے بعد فارمولا ہی دا 151 پیج کم ڈینسٹی فارمولا بھی یوز کی اور